أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ونفخ او پکیبو اوهلشی فی السور پشبلیکی ذالک دا یوم ورز دا الوعید دا وعدی یا دا یری ان دا عذاب دکا چی رولی شوی دی دا عذاب نا وعدا کڑی شوی دا عذاب اشارہ دا عذاب تا دا وجاءت اوراغلا کل نفس هر یو کستا یرابشی وسیقو ماضی موانا پا مزاری بانے کلیشی اورابشی کل نفس هر یو کس معها د دسرا سائق ډرایور تلوزی معنی ډرایور یا چلون کې بوتلون کې د دې لاس نه بنیولې مخکې روان کړی لکه څنګه چې عدالت ته پولیس مجرم نیولې وي او د به بوزي عدالت ته وړاندې کی نو همدا غرانګي یو فرشتہ به بنیولې وي الله دربار ته به مخته کی یو بدایو سره وشهید او گواہی ورکونکې یو گواه هم ور سره او شهادت باندې بتاسو درس اوردلې بیگانه بل بیگا په باغ ناران کې هغه کی ما تفصیل سره خبره وکړه دا هغه گواہی کوونکی په د باندې چې ما دا خبره د تر رسولې و او دا خبره منلې نه ده البته عدالتي کاروي په د باندې د هغه گواه په بنیاد باندې ثابت شي الله دې موږ تاسو په خلاف هغه گواہی نه کوي لقد بتحقیق سرا كنت ویت فی غفلت په غفلت کې بهوشی کې غافل وی من هذا د دې ورځنا فکشفنا نمغلری کان کتانا غطاءک استاغ پردا فبصرک نبذستا نظر استا بصارت اليوم ننرد حدید تیز شوه دډیر نن تکتل شي تا خو دنیا کې نه کتو دینا نمغه درته ویلي نو تا اعتماد نکومګه پوینا نن تاسو خپل نظر تیز دی اوسه وګوره نو ستانه نه جهنم پناه ده نه جنت پناه ده نه عذاب پناه ده دا څه ګوري تا او دا ته کته دې چې بخبلا وقال او ابوای قرینه ملګری د هغه فرشتہ چې کوم دی روان کړی وي هاذا دا ما هغه لدیا چې ما سره دی عتید تیار رجستر فایل بده د پیش کی دا د فایل انده د زندگی وا بالکل عمدہ کرانګي لکه څنګه چې په عدالت کې قاضی ناشته او پولیس سره سره روان کړی وي او داګه سره دغه فایل وی د جرمونو همدا غرنګي جرمونه به الله په عدالت کې پیش شي چې دا د فایل ده او دا غره ما سره تیار دی او غنه انکار نشي کولای القیا نو دې ته به حکم شي چې واچوي دا وی غردوي فی جهنم په جهنم کې کل هر یو کفار ناشکر عنید سرکشا زدی سرکشا مناع چې دې من کون کې ده للخير خیر حکم عام ده معنی عام ده هر نکی دین اسلام رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره عام نور وړي غټي نکیانه مناع چې دې من کون کې ده للخير د خیر معتدن دا حدنا تریدون کې ده مریب او شک کون کې ده هر یو جبار سرکشتا همدغه خبره بوشي او بیا بل جهنم کې واچي الله دې تاسو بچ کی الذي هغه جعلا چې جوړ کړي دا مع الله الله سره دا سړی دا سرکشه الہن معبود اخر بل فالقياه نبسوای چوي پوی غردوي فی العذاب فعذاب کی الشدید چې سخت ده قال ابوای قرینه د دملګره هغه ته هغه ملګره دلته شیطان مراد ده ابوای شیطان ربنا ای زمارمبا ای الله تعالی ما اطغیته ما نو دے گمراہ کڑے سرکش کڑے مزد د سرکشی باعث نو ما ولکن او لیکن کانا وہ دے پخپلا فی ضلال په گمراہی کی بعید لری دے پخپلا گمراہ لار نه خطا شي سړی په سیده لار رواني بلار ورک کی
قال دا په خپل کې یو بل باندې الزامونه ولګي او د دې الزامونو جواب کې الله دواړو تو فرمایي قال او بوای الله تعالی لا تختصموا جګړه مکوي لدیا ما سرا انما پوړاندې وقد او تحقیق سرا قدمتو مالک لیوا الیکم تاسو طرف ته بالوعید وعدا یا یرا د عذاب د دیورزی د تاسو چوز په جګړه کوي په یو بل الزام لګوي ما خپل غاړه خلاص کړی و او تاسو ما دینه خبر کړی وای ما يبدل القول نبشي بدلوله القول خبره لدي ما سرا وما انا او نه مز بظلام ظلم کون کې للعبید په بندگانو باندې ز ظلم نه کوم حق تلفین کوم د بندگانو په حق کې یوم په دغه ورځ نقول مونږ به وایو لجهنم جهنم تا حلم تلأتی آیت دکشوی هل آیا امتلأت دکشویت وتقول او ابوی جهنم هل من مزید آیا اشتدی نور شتا چرا واچای پکی او آغا با همدا غرنگی وای بچرا کا نور مجرمان راکا اللہ تعالی دی متاسو بچو ساتی اللہ تعالی دی طول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت اللہ تعالی دی جہنم نہ بچ کی وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ او نجدی بشی وَأُزْلِفَتْ او نجدی بکڑی شی الجنت جنت للمتقین پرزگارانو د پارا غیر بعید چې نه بوی لری بنئی مخامخ بوی او دوی ته بوسو ویل شي هاذا دغه ده ما هغه توعدون چې تاسو سره وعده کولای شو لكل دهر یو اواب رجوع کون کی تا حفیظ حفاظت کون کی د الله د حکمونو د حقونو د الله د فرمان برداری من توق خشیا چیریدلې وی الرحمن در رحمان بادشاہ نا بالغیب پنلی دلو چلیدلې نو یریدو وجاء اور اغلی وی بقلب پزړه منیب رجوع کون کی سرا ادخلوها دیت بو ویلشی چې داخل شي بسلام فامن سرا ذالک امدغدا یوم الخلود ورد داخلی دو ورد اسیدو ورد استاسو دو کور لهم دوی د پاره به ما هغه سوي یشاؤنا چې دی غواړي فیها په دې جنت کې ولدینا او مونږ سره مزید نور هم زیات دي دې چې څه غواړي هغه ډېر زیات مونږ سره نورم دي الله دې مونږ تاسو نصیب کړي وکم اهلکنا او تمره مونږه هلاک لل قبلهم وړاندې دوینا من قرن د قومونو هم اغوی اشد ډیر سختو منهم د دوینا بدشن په حمله کولو کې په جنگ کولو کې فنقبوا بس دوی اولټو فل بلاد په خارونو کې دو معنی دي ده او دواړه تقریبا حالات سره مناسب دي یو دا چې لټونو کده په خارونو کې د کاروبار لګیاو دی بسره خپل کاروبار پسې دل تزا او ال تزا چاینا تزا روس تزا پاکستان تزا امریکای تزا سعودیا تزا صرف هم دې گردش کوي چې چرته وي خو چې پیسې را پیدا وکم یو معنی دا ده دویمه معنی د حمله په بنیاد باندې چې کله دوی خو زورور وو خو چې کله بیا مونږه دی باندې قبضه کوله مرګ مې پر راوستو نو بیا د وګرځیدل په خارونو کې خو زید تخته پیدا نکړو اکثر علماء باندې معنا کړی دا اکثر مفسرینو هل من محیص نو آیشتا زید تخته تخته شته خلاص دی شي ان بشکا فی ذلک فدی کی لذکر نصیحت لمن اغه چا د پارا کان چوی له اغه د پارا قلب زړه او یا القسم اغا اگدی وغ خپل مخامخ کوي لفظی معنا یعنی اگدی وغ خپل وهو او د شهید حاضر وی متوجی وی توجه سره ناس وی توجه سره اوري ولقد او بتحقیق سره خلقنا السماوات منګه پیدا کړی دي اسمانونه والارض او زمکا وما او هغه بینهما چې دواړو په منځ کې دي فی 6 ایام پشپغ ورځو کې وما مسنا او نظر رسول مونږه من لغوب تستړ مانتیا ستړي شي نه مونږه د دې په پیداولو کې دی ویل چې شپږ ورځې کې اسمانو نظم کې پیدا وکړ و مې ورځې الله تعالی آرام وکړ شوی نعوذ بالله فصبر بصبر کوا علی ما په هغه څه باندې یقولون چې دی وایي
وسبح او پاکی بیان وا سبحان الله وایا سبحان الله وبحمده وایا بحمد ربک تعریف دستا رب خپل قبل طلوع الشمس مخکی د خطل دنورنا مخکی دنور خاطه یعنی سحر منس کوا او یا غنه مخکی پښمنی او د سحری په وخت کې پاسا الله نه استغفار کوا وقبل الغروب او مخکی د پریوتونه یعنی ما ذکر منس کوا او یا دواړه وختونه دي یا د مصدر کې نه مخکی وي او یا د مصدر نه بعد دي یعنی په هر وخت کې ذکر کوا د الله تعالی ومن الليل او ذنه سي د شپینا فسبحه پاکی بیان وا هود اغه وادبار السجود او د سجدون اورستهم سجدون اورستو په دې باندې مفسرینو تقریبا اتفاق ته چې دا مونږ د مانځنه بعد چې کم ذکر او اذکار کوو هغه ته اشاره ده او دا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم به تقریبا ټول عمر کې او خامخا کړه ده او په مختلف وختونو کې صحابه کرام ته خدای هم ده استغفر الله درې واری اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والاكرام دا رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظو دین اضافه پکې نشته نو دا به ویلي او بیا دا به مخبدي طرف ته وو یعنی کعبه طرف ته وو مخ بیا بغنه واسطه چې جمع وکولا نو مخ به راوړاو د صحابه کرامو طرف ته بیا بغنه ورته رسول الله صلی الله علیه و سلم اسکارو باغه اسکار کې چې کوم ټول احادیثو کې متفقه تور باندې دي هغه درې د سواره سبحان الله درې د سواره الحمدلله درې د سواره الله اکبر یا څلور د سواره الله اکبر چې کوم حدیثو کې درې د سواره الله اکبر ده باغه کې اخر ذره لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير څلور د سم وردا ده او یا څلور د سم واره الله اکبر وایا بیا غنه بعد لومبني ځل دنه مخکې لا اله الا الله وحده لا شريك له چې ویلي نبي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد دا به فرمایل ان کته سره کوي څوک منی کولای نشي او چې ته مناو کې نو هیڅ کې ماته را کولای نشي او بیا آیت الکرسی باره کې ما حدیث دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د فرض مانځنه بعد آیت الکرسی ولي نو دیو او د جنت په منځ کې بس صرف مرګ فاصله پاتې مرګ سره به جنت ته ځي همدارنګه د سحر او د مقام منځ باره کې رسول الله صلی الله علیه و سلم احادیث دي چې وو کرتی چوک اللهم اجرنی من النار او ای سحر نه بعد او کرتی څوک اللهم اجرنی من النار او د مقام نه بعد خدا د فرض منځ نه بعد ذکر اسکار ده سنت نه بعد نه فرض منځ نه بعد ذکر ټول د فرض منځ نه بعد ده نو دا وای کدیش په د امر شو نه د جنت تلار شي الله جهنم اور په باندې حرام کی او سحر ولستل او مقام پر امر شو نه د باندې بد جنت د جهنم اور حرامي او د الله تعالی جنت تبوزي همدارنګي حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظیم دې باره کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم حدیث دي چې غدا سړی سحر منځ نه بعد او ایو کرته او مقام ک منځ نه بعد وای نو که سحر وای نو مقام پورې به الله کافی شي او که مقام وای نو سحر پورې به الله کافی شي دا غا حدیث دي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په مختلفو موقعو کې او یا مختلفو حدیثو کې د ذکر ده دا تقریبا چې راجمه کې نو ټول ما خیال کې ته 5 6 یا 7 یا ډېر رو بندا وای نو 7 8 منټ په لګيږي په دې باندې نو د سنتو نه د کم چې تاسو دوه رکعاته مونږ کوي دین دې ته ډېر اهمیت ورکوي هغه کوي د سنت چې هغه پرې دی هغه کوي هغه په خپل ځای کې اهمیت ده خو اصل کې ذکر عمدہ کده او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تقریبا په هر موقع کې کړه ده او څوک بچي د دې هغه نه مخ کې پاتې دو د ذکر او اذکار نه مخ کې نو عمر رضی الله تعالی عنہ یو سړی د اسلامن نه اونې وکینو دا څنګه وای مخکینی خلک هلاک شي په ام دي چې هغه به څنګه منځو کو فورن به پاسیدل دا ذکر وکړه نو کم از کم ذکر په حدیثو کې آغا اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والاكرام دا کم از کم ذکر ده دین اورسته به نور دي بیا دا درې ور شواري سبحان الله الحمدلله الله اکبر د دې باره کې نور محادث دي لکه مثلا یو ور فاطمه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړه علی رضی الله تعالی عنہ په ملګرتیا کې دواړو خدا خاوند وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچي وا چې مونږ ته یو غلام راکا لکه چې مونږ باندې کار ډیر دي رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې زه تاسو ته داس ذکر وخایم چې هغه تاسو ته غلام نه ډیر بهترین وي او داغه هغه غوته په د میچنه او هغه باندې خراب شي وي ټولي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې درې د سواری سبحان الله درې د سواری الله اکبر درې د سواری الحمدلله وایا
بیا هم دا رنګ څه غریبان راغلل رسول الله صلی الله علیه و سلم ته فریاد وکړو شکایت وکړو چې د مالداري دي زمونږ نه تیز دي دغه چې عمل زمونږ برابر دی او هغه پیسې ورکړي د الله رضا کې نو دا هغه عمل مونږ نه ډیر شو زیات شو نو مونږ ته تاسو څه طریقه وخایا نو دې باندې مونږ خپایو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې تاسو د هر فرض منځ نه بعد درې سواره سبحان الله درې سواره الله اکبر او درې سواره الحمدلله او درې سواره الله اکبر وایي چنانچه هغه دا شروع کړ چې شروع کړل نو مالدارون شروع کړ ورسره ناغه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې دا خو دې بیا هم سره برابر شو پیغمبر اسلام ورته فرمایل دا الله فضل دی چې بچا باندې یو کی دا الله احسان دی نو دا غننګ نورم ډېرې فائدې دي پکې یو بل حدیث ته کمزور دی خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کچېری یو سړی پښپې دا تلاوت کوي د دې ذکر وکي نو د ورځې ستورمانتیا بالا تعالی لري کی یو ورځ ستړی شوی وي هغه ستورمانتیا بالا تعالی د لري کی او بهترین کلمات دي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د زمکه د اسمان او د زمکه په منځ کې چې څه دي ټول نه درانه دي ماته سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا ماته ټول نه درانه دي الله تعالی فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي چې دا ماته درانه دي ټول نه همدارنګ لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير د باره کې حدیث دي چې دا سحر نه مانځنه بعد لس کرته مخام مانځنه بعد لس کرته د به اجرونه دي فضایل دي لکه فضیلت کیو دا ده چې یو وری څوک دا اوې دا داسې شو لکه د بنو اسماعیل د خاندان نه د یو د سل غلام لس غلامان آزاد کړی وي سل گناهونه د معاف شي سل نکیانه د تولی کړي شي د دې ذکر واسکار دا هغه اسکار دي چې د مانځنه بعد د دې کول دي مونږه مخکې زمانه کې دا خبره ډیره زیاته سختی سره کې دا دعاګانو باندې اختلاف او جګړه به جماعتونو کې د سنت نه بعد امام دعا کوله بیا اول درې کرته به دعا کوله بیا هغه باندې مخالفت وو جنگ جګړه به چا به دعا نه کوله هغه ته ویل دا اډو مونږ نه کړي او بیا به کم پکې شدت کول او به درې کرته کوله دعا د اسلام او د الله بیا دعا کوي د مردگان لپاره بیا دعا کوي دا یو جګړه په دې باندې روانه بیا هغه شی ختم شو چاغه شی ختم شو بیا فرض منځنه بعد دعا شو اوس خلک فرض منځنه بعد خامخا دعا کوي نو دعا لازمی نه ده ذکر لازمی ده لازمی مطلب دا نه چې فرض ده خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عموما ذکر کړي خو دعا جګړه مکوا چې کله جګړه کوي چې او دا شته او دا نشته دغه دا جګړه بیا تاسو فرقې کې تقسیمای څنګه وایي چې شته څه وایي چې نه جګړه جوړه کړه لپاره خو دا ذکر لازمن کوا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه ده او دلته ذکر هم ده او په صورت انشراح کې الله تعالی فرمایي الم نشرح لك صدرك اخیری څنګه ده فیضا فرغت فانصب والى ربك فارغب کله چې ته عبادت نه فارغ شي نبي ذکر وکړه اځکه هم دې ذکر ته اشاره ده هم دې ذکر ته مراد ده بهرحال دا کول پکار دی او د الله تعالی ذکر او اذکار چې کوم دي ډېر فضایل دي مخکې تیر شوی دي داغه او بیا خاص کر هغه ذکر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی وی او ته بیا په هغه طریقې باندې وکي ډېر زیات بهترین شي ډېر زیات فائدہ مند شي الله تعالی دې موږ تاسو ته همت او توفیق راکړي جی پیغمبر علیہ السلام چې سلام وګرځو ما په مختلف احادیث یو ځای کړل کنه دا ټول چې و تړي پیغمبر علیہ السلام په طریقه دا وا چې السلام علیکم ورحمت الله الله اکبر عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا یعنی اوچته واس کې الله اکبر گونج وو بیا استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والاكرام دا به وشو دینه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخراوړو او دویمه طریقه دا کوي چې دا ذکر او اذکار کوشش کوي چې په دې چپلاسي مکوي چپلاس خپل وظیفه ده د صفائی لپاره ده دا زمونږ نور کارونو ضرورتونو لپاره ده وکړه چې دی او پیغمبر اسلام عموما حدیثو کې داري سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله دا بلغه طریقه وا کدا بیا د سبره بیا بر نه کتا بیا ګر نه کتا بهرال کدا سی وشي نو ډیره خبره ده هر یو عمل چې هغه عمل کیوشي نه ډیره زیاته بهتره ده خدا چونکی چپلاس دا زمونږ د صفایانو د پاره ده او اوسه پورې عربیان عرب چې کوم دي دا چپلاس کې شی ور کول شی اغستل مخکې کول ډیر زیاته بده غني د سپک غني کنزل غني ځان د پاره یعنی څوک چې عربو ته تللی دینه خبر دي چې شی ته په چپلاس کې ور کوا غت لاس کې اتیا خلا بالکل کنزل کوي چې دا خو د صفای لاس دی دا د صفای کو ته د مخکې کوي نو دیو جن عموما رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه به هم دکوا او بیا د درې سواری دا بیا آیت الکرسی او بیا د غرنګ حدیثو کې معمولی غونډه فرق شته چې لا اله الا الله وحده لا شریک له مخکې یا غنه ورستو
خو چې تاسو د دعاګانو د کتابونو وګورئ دا ټول به تاسو ته پکې ملاوي شي نو دا کم از کم ذکر چې کله تاسو کوئ نو اللهم انت السلام ومنك السلام او درې د شواره سبحان الله الحمدلله او الله اکبر څلور د شواره او آیت الکرسی دا کم از کم وایي آیت الکرسی ډېر زیات فضیلت دي دنه زیات بل څه فضیلت دي نورم زیات دي خو دا په خپل کافی دی چې ستا او استاد مرګ پمنځ کې جنت پمنځ کې بسره مرګ پاتې مرچې نو الله تعالی ودا جنت ته او رسول الله تعالی دې تاسو سره نصیب کړي الله تعالی دې تاسو ټول ته او دعا مون چې کوم ده دا ټوله دعا ده پیغمبر علیه السلام په خپل په منځ کې دعاګانې کولې لکه موږ اللهم ربنا دا دعا چې موږ کوو دا د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د دعاګانو په بنیاد باندې مجموعه فقها لیکلي ده یعنی دا د نور دعاګانو د څومره چې دعاګان دي دا غي دعاګانو تقریبا دا مجموعه ده دا دعا په دې کې د دنیا هر یو شی موجود دی وخته او آخرت هر یو شی موجود دی نو دیو جنا د ټولو دعاګانو په ځای باندې زمونږ فقها او بیا زمونږ د امام غنیفه یا د دې لپاره چې د خلکو عربی کې ډېر دعاګانې ستنه دي نو داس یو دعا چې هغه د نورو دعاګانو مجموعه وي کله عام طور باندې رسول الله صلی الله علیه و سلم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء دای عموما کړی دا اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من فتنه المسيح الدجال واعوذ بك من فتنه المحيا والممات عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہما فرمایي چې دا دعا به مونږ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سي تاکید سره زده کوله لکه څنګه چې مونږ باندې قران زده کوو دغه دې کې د هرې فتنې نه د بچاو دی نامومن به دا دعا کوله دین علاوه نورم دا څنګه چې الفاظ په حدیثو کې دبر د سوالات ته اخیره حصہ د سوالات اخیره حصہ د مانځ نو کله سړی په مانځ کې دنه دعا وکي نو ډیره بهتره ده د رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه موچی دین علاوه هر نیک عمل چې وکي هر نیک عمل چې وکي هر نیک عمل د نیک عمل نه بعد دعا د پاره یو خود سړی خپل زړه برابر شي توجه الله سره او د ابراهیم علیه السلام دا سنت ته چې کله هغه کعبه جوړ کړه نبی هغه دعا وکړه چې ربنا تقبل منا انك انت تصور دې سورته بقره کې ناغه د هر نیک مچون کې مونږ نیک عمل وکړو زمونږ الله سره تعلق جوړ شي نو مونږ هغه نیک عمل الله د پاره وسیله جوړ کړو او دغه وسیله جایز هم دا جوړولم پکار دي د بل چا عمل نه بل سره نه د بل چا صبرګي دغه د بل صبرګي دغه د پاره د تاسو لپاره خو نه ده نو دیو جن استاد هغه نیک عمل دا تاسو لپاره وسیله جوړې دی شي نو ته چې نیک عملو کې هغه نیک عمل خپل ځان لپاره الله ته وسیله جوړه کړي الله ما دا قران ویلې ما دا منځو کو ما دا بل یو کارو کو دا په خپل دربار کې قبول کې او د دې قبولیت کې الله تعالی ما ته دا شعر خپل حاجتونه دي دین علاوه الله تعالی دا سي عجیب رب دې باندې مخکیم خبره شوې ده چې الله په غختلو خوشحالي الله او دعا باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الدعاء مخ العباده دا د عبادت مغز دی مغز دغه چې بده کې استاد عاجزي اقرار ده دغه غواړي دغه چې ځان ته عاجز ښکاری استاد غلامی اظهار ده پکې او الله تعالی هم دغه شیخ وخی او د الله لوی ده د الله مالداری ده د الله تعالی هم دغه شیخ وخی نو دیو جن دعاګانې هر وخت کوا څومره چې ډېر غواړي څومره الله هم دومره خوشحالي او ځای کېږي نه دعا نه ځای درې صورتونو کې دعا قبليږي درې صورتونو کې یا کم شیخ غواړي هغه به درکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه به تعالی درکې لکه مثلا یو سړی 1 لک روپۍ غواړي نو الله تعالی 1 لک ورکړي ورته یا ود دته داسې مصیبت رواني چې هغه مصیبت کې به د 1 لک روپۍ لګې دي نو دا دعا به په هغه کې فټ کی هغه توان نه به بچ کی هغه نقصان او دا خبر هم نه الله تعالی هغه کې بچ کی نو دا دویم صورت کې دریم صورت به دا وی چې دا الله ته جمع کوي دا الله تعالی جمع کوي د مثلا 1 لک غواړي 1 کروڑ غواړي دا په ځای باندې 1 ارب غواړي 1 خراب غواړي الله سره څه کمای دی نو دا بالته جمع کیږي چې کله قیامت کې دا مؤمن ویلار شي هغه چې غوښتي دا به په نکاح په صورت کې ورکی الله تعالی نو دی وجنه الله خوشحالي بیا دعاګانې دي دا سه دعاګانې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم غړ کتابونه دي چې کوم د مسنون مطلب سنت کې ادا کړی شوی پیغمبر علی السلام کړی دا سه حاجت اډو پیخیږي نستا چې د پیغمبر علی السلام دعا ته ملاو نشي دا نشته داسې دعا نشته یعنی دا سه کمې نشته په دعاګانو کې چې ته وګورې چې ماته دې شو دعا ضرورت ته او پیغمبر علی السلام هغه کړی نه نو دی وجنه او مغه سره غواړي چې پیغمبر علی السلام وختي کچېره عربی کې کولای شي نو ډېر خراب دغه د الفاظ ادایګي به رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې وشي که عربي کې نشي کوي نو دعا د پړاولو شی نه ده دعا د غختلو شی ده نه به پړاوه ما غواړي خیر د پښتو کې وغواړه ځکه چې الله په پښتو پويږي الله تعالی په هر شی به پويږي نو دعا د موږ دعاګانې پړاو
دا کتابونه هم ځان ته نیولي خاص کر په حج کې یا په نور وختونو کې یا په دې روژې کې یا په دې ليله القدر په دې تلاش کې چې کله موږ کوو نو نه تا په کار د چستا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ډیره د مینې ډکه خبره ده چې داسې الله نه وغواړه چې ورپسې اونخلې ورپسې نه بدا برا کوي او تا دا یقین وي دومره یقین سره وغواړه الله هم دومره په خوشحالي او د مثال به د بچی دی لکه بچی چې کله مور پسې اونخلي او د غېږه ته نه راتاو کی د خپونه چې نه مور مجبور شي او مور ته د بچی د انختدل د بد نه لګي او هغه په خوشحالي کې چې مان غواړي همدا غوښنه الله تعالی خوشحالي الله تعالی خوشحالي کې د غوښتونه نو هر وخت غوښتل هر وخت الله یاد پر هر وخت خپل عاجزي او هر وخت د الله تعالی مالداري او د غور کول په دبن ایمان عقیده دا انسان جوړوي او دا الفاظ وای وختونه ورته مکرره چې کوم وختونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا هغه وختونو کې مغه دعاګانی او داسې وخت هم نشته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه وخت دعا او ذکر نه کړي سره داسې وخت نه ناستی پاستی ملاستی وطن باتروم ته نن او زکور ته دا ټول دعاګانی پیغمبر علی السلام کړی او کنه وی نو کم از کم پښتو کې مطلب است کا نو دا الله نه غواړه وادبار السجود او رست د سجدونا واستمع او وکیک دا واورا یوم فاغورت ینادی المنادی چې आवाज بو کی आवाज کونکه من مکان قریب زید نشدینا یوم ان قیامت پر ته اشاره ده یوم فاغورت يسمعون دیب اوری الصيحه یوچغا درنا زوردارا بالحق وحق سرا ذالک دا یوم الخروج دا ورځ د دوی دراوتلو د قبرونو نه قیامت ته ان بشکمغا نحنو منچیو نحیی ژوند کول کو ونمیتو او مړ کول کو و الینا او موږ طرف ته المصير واپس راتللی یوم فاغورذی تشققوا چچاو بشی الارض زمکا عنهم د دوینا ان دوی د پاسا سراعا پر جلدی سرا سرعت سرا تندی سرا ذالک دا حشر دا جمع کول دی علینا پمغه باندې یسیر آسان نحنو منغا عالم خپوهیگو بما پهغس یقولون چی دی وائی وما انت اونیت علیہم پدوی باندی بجبار زور کون کے زبردستی کون کے فذکر نبست نصیحت ورکا بالقرآن پا قرآن سرا من اغا چاہتا یخافو چی یریگی وعید زماد وادینا یا زماد یرنا یعنی عذاب ته اشاره ده او نصیحت کو دی قران ذریعہ سره خلکو تر سوا ده چې قران کې ستا خبره ستا تقریر دا خبره غلطم کې دی شي صحیح کې دی شي جذبات نو وجنا ډیر نرمم کې دی شي جذبات دو وجنا سختم کې دی شي خود الله خبره درسته ده مناسبه ده دلیل کې ده الله آیات بیانوا جهنم ذکر کوا نو الله آیات بیانوا جنت ذکر کوا نو الله آیات بیانوا نستا خبره به مناسبه وي او د قران کریم حق به هم ادا کی سورۃ مائده آیت نمبر 85 کې الله فرمایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک دا قران اور سوا چې کوم ته نازل شوی دی او کو دې نه رسو ته به د پیغمبري حق ادا کړي به نه هم دا غننګ نورم قران کریم کې بار بار ذکر ده بسم الله الرحمن الرحیم سورہ زاریات دا مکی سورۃ ته او مغه توحید او رسالت او آخرت او خاص کر اخیری سوراتونو کې ډیره زیاته توجه د الله تعالی طرف نه د آخرت باره کې ده او به دلایل دي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د رسالت باره کې او د توحید والزاریات قسم ده په هغه بادونو چې الوزی زروا الوتلو سرا په خې طریقې سرا اشاره ده هغه هواګانو ته چې کومه داوریازي او یا هغه بخارات چې هغه راوچتي د دریابونو نه او بر یوسی او بیا دغه وريازي اخترف تلاړي شي فالحاملات اوچتون کی حمل اوچتول ته ویل کیږي بیا اوچتون کی دا بدونا وقرا د یو بوج د درانو وريازو کې خوري زیات باران دې غټي وبوي پکې نو هغه فالجاریات بیا روان دل دي یسرن په آسان سره رو ان څه درونوالم پکې نه تبصره محسوسه نه چې دا دومره پټونونو په دې کې وبدي دا چې آسان سره اوچتي کی او دومره آسان سره بوزي اسه کو چې ته یو کتره اوچته کې نو فور راغورځي خو الله تعالی غي ته حکم کړی او دومره لریم نه دی دا ورته
دغه جمعه چې کله په جهازونو کې زو نو 2000 3000 فوټ بلندی باندې تقریبا هغه شي نو هغه لاندې پاتې شي هغه وریا او دا د غرونو په شان دي دا اوچتین آرام سره الله تعالی دا بوزي دا بده گوادي فالمقسمات بیا تقسیمای دا امرن هغه کار د باران چې دا ورځ تعالی تعالی کوم ځای ته حکم کړی وي سیده او مغه ته لاړ شي التنه چې څومره الله حکم کړی وي دومره او ببرن را اوروي دا د دې دلیل دی چې د دې مالک الله دی او هغه مدبر دی هغه په دې پوهیږي هغه سره طاقت ده هوا او مسخره ده استاد ضرورت باندې هغه پوي دی څومره اساني سره د دومره درون کار کولای شي الله څومره تنظیم سره کوي بیا سوچ په کوا دومره وته الله تعالی ته نږدې کیږي څومره چې غور کوي تدبر کوي فکر کوي بده کې د الله د غلویواله به دومره ایتاتا نورم تا ته لوی بخکاری بده کې انما بشک خبره ده د بل نه ده توعدون چې تاسو سره وعده کېدلی شي لصادق دا خامخه کېدون کې دا رښتیا ده ان دا د دلیل دی دا تنظیم باندې سوچو کا چې الله خبره ابس نه ده د الله تدبیر به حکمت نه ده وان الدين او بشکا د ورځ د بدلی لواقع دا خامخه واقع کېدون کې دا راتلون کې دا د قیامت دا ورځ والسماء او قسم ده په اسمان ذات الحبك چې دا ذات ان د لار ولا اسمان د لار ولا لفظي معنا جالیدار کپڑا داس یو بلکې چې ګندلی شي وي او دا د فرشتو لاري بوي یا بد الله تعالی د حکمت په بنیاد باندې موږ باغې نه پويګو خودمره اندازا چې څومره کم از کم نن سبا کدا سو نقشې کې وګوري د کمی لارې چې د هوایي سفرونو لپاره جوړې کړې دي چې د نادیده پورې جازونه او دا نو کومه یو انسان په دې بار لارې دومره اسانه سره جوړول شو نو الله تعالی د فرشتو د سفرونو لپاره بسنګ بهترین لارې جوړې کړې او غیب دې باندې پويږي څنګه هغه نوراني مخلوق ته او د هغه لپاره ضرورتونه هم د هغه غیر مادي دي نو موږ د هغه اندازانه شو لګولې او الله پاک باندې بهتر پويږي بهتر خبر ده داغه نه انکم بشکتاسو لفی قول په یو خبره کې مختلف اختلاف کوونکی دا خبره تاسو په خپل منځ کې مختلفی دا چې دا بکیږي او کنه بکیږي راځي او کنه برازي بیا به حساب کتاب وي او کنه وي یوفقو واپس بکړې شي عنه ددنا من اغه څوک او فکر چې ګرځولي شي دي قتل الخراسون هلاك شول الخراسون اغه خلق چې هغه اندازې لګون کړي دلیل ته نه ګوري بیان ورسره د دلیل په بنیاد باندې نشته بس صرف اندازې لګولې ده نو بس هغه نه ومغه کوي نو هلاك شول هغه خلق چې کوم به دلیل خبره کوي الذين اغه کسان هم چې اغوي فی غمرتن په غفلت کې دي ساهون هرون کې یا ود غفلت کې براته یسالونا دی پختنه کوي ایانا چې کله بوي یوم الدین ورځ بدلی یعنی آخرت یوم هغه ورځ هم چې دوی به علی النار په اور کې یا په اور باندې یفتنون او بس وسولې شي الله دې موږ تاسو بچ کی داغه نه او بیا ورته ویل شي ذوقوا وسکای تاسو فتنتکم فتنه خپل یعنی سزا د خپل فتنه سزا د خپل عذاب چې کوم تاسو دنیا کې به عمل کوو هاذا دا الذي هغد کنتم تاسو سرا وای تاسو به دې پوره تستعجلون چې جلدی مو کولا تاسو دا جلدی کولا نو دا غیر راغی او چې سنبال کړي ان المتقین بشک پرهیزګاران فی جنات فباغونو کې وعیون او شینو کې وی اخذینا دیبا اغستون کې وی ما دهغه آتاهم چې ورکل دوی ته ربهم رب دوی ان د ربنا په مینه اغستون کی وي او دلته کوم ډیره د مینه نه ډکه خبره ده یعنی الله تعالی په ورکولو او ستاپ اغستو باندې الله خوشحالي نه ده الله تعالی نعمتونه د بشوق سره لکه څنګه چې موږ په مینه سره یو شی ورکو او هغه نه اخلي نو موږ به خپشو چې کله هغه مینه سره واخلي او مینه سره قبول کی نو موږ باغی خستو باندې خوشحال شو بیا نو الله دا غي طرف ته اشاره کړی دا چې اغستون کی به دوی نعمتونو د خپل رب انهم بشکدوی کانو قبل ذالک مخکد دینا ان دی اخرت او دی جنت نمخ کی محسنین نیکی کون کی کانو ودوی قلیلا چلغونته من الليل دشبینا ما هغا یهجعون چ آرام وکاو شپې به لګ آرام کو
او نور به تهجد کو د الله تعالی په یاد کې بناستو قران ته به وخت راو وبالاسحار او د سحری په وخت کې د شپې اخیری وخت ویل کیږي هم دوی یستغفرون بخنه به غختلا دغه ځای باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دي چې څوک مانه په دې وخت کې غواړي چې ورکما څوک معافي غواړي چې معافي کما څوک مانه غواړي چې ورکما نه په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هم د پاتدلو وخت په همدا غرنګو دوی شپه و 13 شو یو یې سبب پاتې و بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم تهجد ته را پاتېدو وفي اموالهم او د دې په مالونو کې حق ده للسائل سوالګرو ته سوال کوونکو د پاره والمحروم او هغه چې محروم پاتې شي وي د سوال د وجنه یا هغه چا ته پته هم نه وي چې دا غریب دی او دې تمره تلاش کې د خپل مال د صحیح طریقې سره لګولو کې چې پته لګي چې کم ځای کې چوک ته محرومه خو پاتې شوی نه د دې سره فکر د دې سره غمي او باقاعده تلاش کوي او بیا غي تر سید الله تعالی دا هغه فکر هغه احساس بنیاد باندې الله تعالی ذکر کړی دی وفي الارض او بزنا پسمکا کې آیات نشانی دي للموقنین یقین کوونکو د پاره وفي انفسکم او تاسو بخپل ځانونو کې افلا تبصرون آیاتاسو غور نه کوي ګورئ نه خپل انسان جسم ته وګورئ څومره لوی بل ماشینی ده او څومره لوی نظام دی په دې جسم کې وفي السماء او په اسمان کې رزقکم رزق دستاسو الله طرف نه مقرر کله واره به اندازه لګئی په یو لار برواني اچانک وڅ په قدر توشي خبر به هم نه لار به بدله کی البته تعالی تعالی د رزق بندوبست کړي او الله تعالی ته ورسي او دا فیصله د اسمان نه دي او څه چې تاسو لیکلي دي او ټول تاسو رسیږي خامخا نور رزق تاسو په اسمان کې ده وما او هغه توعدون چې تاسو سره وعده کېدلی شي هغه هم فیصله اختیار فورب السماء بس قسم ده پرب د اسمان والارض او زمکه انه بشک هغه لحق رشتیا ده مثل پشان ما هغه انکم چې تاسو تنطقون خبرې کوي دا ته چې خبرې کوي دا رښتیا دي که دروغ دي او رښتیا دي هم دکرنګ دام رښتیا دي چې قیامت برازي څنګه چې ته خپل خبرو نه انکار نشي کولای دا زما خبرې دي لکه دا زه اوس خبره کوم مدینه خو انکار نشم کولای هم دا رنګ د الله دا راتلل او د عذاب او د قیامت حساب کتاب هم دکرنګ دا هم صحیح ده چونکه دا داسې یو دلیل دی چې چا سره ته خبره کوي نو دا غته په وړاندې دا کار کړی او د انکار نشي کولای چې خبره کوي هڅه خبره چې هغه کوي نو ستاره خبره پدې ته گواہی دا خبر هم تکي او زکوما هم دا کرانګي دا قیامت به هم راځي هل اتاکا آیا رغله دیتا تا حدیث او خبر ضيف ابراهيم ملمانو د ابراهيم عليه السلام ته خبر شوی د ابراهيم عليه السلام د ملمانونا المکرمین اغا چې عزتمندو اغا دو فرشتي اظهر کلا دخلوا جاغي داخل شول عليه په ابراهيم عليه السلام باندې فقالوا ذي اولی سلام واچو قال اولی ابراهيم عليه السلام سلام ان السلام علیکم وعلیکم السلام قوم یودلدا منکرون چې مونږه پیژنونا ابراهيم عليه السلام ته فرمایل آرام چې تاسو کې پیژنم نه اچانک راغل کم دینه وای فراغا نو بسلاړو آرام سره تلو ته داسې غلې غوندې پاسې دوته ویل کی دراغل ابراهيم عليه السلام حیران شو چې تاسو کې پیژنم نه خبر الملمان دي نو به داسې غلې غوندې پورته نه وته الى اهله خپل کور ولتا فجاء بیراوړو بعجل یوسخه سمین سورب سمین د غړو ته هم لکی او چربی ته هم لکی چربینات سور بهترین فقربه نبس نجدې کو اغا الیهم دویتا قال ویل ابراهيم عليه السلام الا تاكلون ولې تاسو خوراک نه کوئ ما تاسو راوړو د خوراکو کوي تاسو او ابراهيم عليه السلام د لوی مهمان نوازو او دا د پیغمبرانو صفاتونه دي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم انتهایی مهمان نوازو څوک به چراغ رسول الله صلی الله علیه وسلم خالی نه دی واپس کړي او بیا عائشہ رضی الله تعالی عنها ته فرمایل چې هیڅ نوی کجوره راوسه او دا عادت کور کې سړی جوړ کی ملما د پاره سنت شیخه ما خبر څومره استا وسرسي څومره دا وسرسي ډېر وخت رسیږي ډېر ور کوا او کوم کورونو کې چې دسترخوانونه کلاوي دا کورونو رزق کم زیات دي او رسول راضي تاسو واوري په سوره مدثر کې او په سوره فجر کې
هغه ځکه الله تعالی د دې دسترخوانونو او د دې ملماسیو انساج درخستانونو کولاو دي دا ډېر اهمیت بیان کړی دی سوره مدثر کې خدای هدا پوری فرمایي چې قیامت کې به الله تعالی جهنم کې به پښتنه وکړي د جهنمینه ما سلککم فی سقر څه شي راوسته ولې تاسو د سقر ته کم شی وو چې تاسو دې جهنم ته باعث شو هغه به ته وایي چې موږ یو مونږ نه کوو او موږ مسکینانو ته غریبانو ته روټي نه ورکوله نو تا کوته چې راغله ده داتا د لپاره مسکین دی مسافر دی هر څوک چې دی نو دی وجنا عادت او دا کار ډیر زیات تعلق زنانه سره لري چې کله زنانه خپل قومندانو سره ملګرتیا کوي یا هغه مخکنه شی تیار کی یا وی نو داغه ملما دغه سړی عزت وشي د الله تعالی دغه سنت د حکم هم پورا شي د پیغمبرانو سنت هم ادا شي ضروری نه ده چې ډیر خشه ده ضروری نه ده حد چې ده او دا به د پیغمبرانو سنت رسول الله ابراهيم عليه السلام اډو پښتنه ونکړه سیده لاړو او یو ورڅخه هغه ته راوېستو فاوجس نماسوس کړلا ابراهيم عليه السلام منهم د دوینا خيفتن يرى یو یاره چې دا څوک دي خوراکم نه کوي ځکه چې ملمرا شي خوراک نه کوي نو اراده یې خنه ده ځکه چې خوراک کوي نو دا خو یارو دوست کې دی شي قالوا اولی اغوی لا تخف ميرغا وبشروه او زیر ور کړدتا بغلام یو بچی الک علیم پوها فاقبلت نو مخامخ شولا امراته بیبی دهغه فاقبلت امراته نو مخامخ شولا بیبی دهغه هاجرہ فی سرۃ فی आवाज حیرانیت سره حیران و مخامخ شولا شاید اسحاق علیہ السلام باری کی داغه مور بیا سارا نمیدا خبر رسول ابراهیم علیہ السلام بیبی مخامخ شوا او دغه غم حیران و چې څنګه ملوان دی بیا خبره شي وی چې فرشتي وي نبي او من زنانه د کور د دروازې په غاړه کې ودرېږي چې ودرېږي خبره کوي خطرناک خبره وین بیا زنانه عموما اورېدو کوشش کوي چې ما خوانتا یا سړی ته تفصیل بیا نقصانونه رسیږي دایرانی خبرین بیا کوشش کوي ناغه پردې کې ولاړه و نه دا خبره واورېده چې دا الګ پیدا کیږي نو بیا مخکې ماغه نه کلم تاسو تکړو خو بیا دلته هغه په الفاظ سره الله تعالی په خپل ذکر کړی دی فی سرتن په आवाज د حیرانتي سره فسکت نو تاسو ورکو د دې تندې ته داسې نه ورکې تاسو لکه خدو یو عادت وي هاي ډوبه شوما هاي علاقه شوما یا ځنه خلک داسې کوي عربیان داسې کوي عموما او زمونږ خلک پښتانه یا خلک داسې کوي تقریبا خو د حیرانی یو نشان دی د حیرانی اظهار دی چې دا زه په دې عمر کې او دا 90 او دا 70 سال نه بره دا غي عمر او دې عمر کې بس بچی راولم نه حیران شو وجهها مخخبل ويوه پلاس باندې مخخبل وقالت او ویلي دی بیبي عجوزن بډای ته ویل کیږي بډای عمر تیری خزا عقیم او شندا هغه چې د مهواری هغه انداز 40 45 سال نه واوړي او بیا بډای توپ ته ورسیږي قالوا او ویل دوی فرشتو کذالک عمده غرنګ دي قال ویلدی ربک رب دستا دمون چې سوایو عمده کسب کی یا دا ته چې سوای چې عمر می تیر دی او بډای ما په دې عمر کې دام صحیح خبره ده خو کېږي بمدارانګي لکه الله چې ویلي انه بشکها هو امها الحکیم خاوند حکمت العلیم او په هده قال اولی ابراهیم علیہ السلام فما خطبکم بسده نور تاسو څه ارادي دي دا خو تک شما ته پیغام را کو نور څه راغلی دغه چې تاسو ډایرک راغلی او دا خو صرف د پیغام رسانی خبره نه ده ایها المرسلون اے راغلی را لګلی شو د الله طرفنا قالوا اغي اولی ان بشکمغا ارسلنا را لګلی شو یو الی قوم یقوم طرفتا مجرمین چې مجرمان دي لنرسلا د دې لپاره چې مونږه را اولیګو علیہم پاغوی باندې حجارتن کانی من طین د خټنا کان خوخړه چې په خټ لشي مسومتن هغه به نشان زاده وي نوم یې په لیکلې چا د پاره چې کم کانه وي او بیا د مفسرینو چې چا تفسیر کړي دي بعضو تفسیر دا کړي دي چې کانه به بارن روانو او چې کله با کم سړی لګیدو ناغه ته आवाज وکړي چې درغه هلاک شي داغه نور هغه د پاره تکلیف ورکول د پاره الله تعالی دې متاسو بچ کی داسې عذاب نه ناغي نمونه او یا الله تعالی هر چا د پر خپل یو کانه مقرر کړو چې دا کانه به د فلانی باندې لګي او دا به فلانی باندې لګي مسومتن نشان زاده یا نوم لیکل شوی عند ربک استاد رب پنځ باندې للمسرفین هغه اسراف کون کو باندې اسراف کون کو د پاره حد نتی ردون کو د پاره
فاخرجنا بس مونږ راويستل من اغتو کان چوو فيها باغکلی کې من المؤمنین د مؤمنانو نا فما وجدنا بس مونږ نو مندلی فيها باغکلی کې غیر بیت سوا د بیت یو کورنا من المسلمین د مسلمانانو نا بس یو کور چې مسلمانان او بیا چې دا غي تحقیق کړل دا تقریبا 14 کسانو د لوط علیہ السلام وترکنا او مونږه پرې خدلا فيها پدی واقع کې آیتن یو نشانہ للذین اغو خلق د پارا یخافون چغیریږي العذاب د عذابنا الالم دردناک هغه د پارا یو نشانہ پاتې شو وفي موسی او په قصې د موسی علی السلام کې اذا وخت کې ارسلناه چمګر علی گله وغه الی فرعون طرف ته بسلطان فدلیل مبین خار سرا فتولى بزمخ واړو بركنه خپل طاقت لخر سرا وقال او ویلی ساحر جادوگر دے او مجنون یا لیوانه دے موسی علیہ السلام باریکی فرعون ویلی فاخذناه بس مونږ اونیو اغا وجنوده او داغه لخرې فنبذناهم بيمغا وغرزول دی فی الیم په دریاب کې وهو او هغه ملیم قابل د ملامتو خپل ځانه ملامت کو او خلکو ملامت پکاو وفي عاد او په قوم د عادیانو کې اظهر کلا ارسلنا چمغا راول گلا علیہم پاوی باندې الريح سیلی العقیم عقیم شند ته ویل کی یعنی هغه شی چې هغه هر شی شند کی وچ کی د پیدایش دی وبسی لکه څنګه جنن سبا د ایټم بم دی د دې نور قوتونو باندې خومګه نه پویږي چې څومره د دې طاقت نم خبر یو دا چې کله پټاو شي نو هر شی وچ کی اکسیجن جام کی هغه د کې بیا پټ ونی وی کبوټی وی ک جاندار هر یو شی وی هغه ختم کی او هغه بیا د څو کالونو پورې هغه بیا همدا غنګ یو عذاب الله تعالی په دې باندې را لګلې او الله تعالی دې تاسو بچ کی ما تزرو چې نبه پر خدلا دی سلی من شی ان هیت شی اتت راتلب علیه پاغ باندې ان پر غشی باندې الا مگر جعلته چې کو به اغا کرمی پشاند زړ اډو کی چې باندې به 13 شولا دا سه به کوله کا زوړ اډو کې غوخه مغه او دا اډو کې هغه ګودي هغه به خالی کی دا سه یو عجیب سلی ود الله د عذاب نه وفي ثمود او په واقع د سمودیانو کې اظهر کلا قیل چې ویل شو لهم اغویتا تمتعوا فائدہ واخلی حتا حين تر یو وخت پورې فاتو نغی سرکشی وکړه عن امر ربهم د خپل رب حکمنا فاخذتهم بسونی والاغوی الصاعقه اغچغی تندر وهم او اغوی ينظرون سترګ غړولې فمستطاعوا بذوی طاقت نو من قیام دودردو وما كانوا او نو دوی منتصرین بدلا غستون کی یا په بدله باندې مدد کون کی وقام نوح او قوم نوح علیہ السلام من قبل د دین وړاندې انهم بشک اغوی كانوا قوما يقوم فاسقين نافرمانا والسماء او اسمان بنیناها جوړ کړی د موږ هغه بأيدين پخپل طاقت سره پخپل الله سره او اشاره د طاقت نه وان او بشکمغا لموسعون فراخون کیو دد والارض او زمکا فرشناها فرش کړی د موږ یعنی فرش خو نه زمکا حقوق لکنه خود انسانی پوی مطابق الله خبره کوي تا د پارمو د زمکی حیثیت جوړ کو د فرش فنعما بسمره خستا الماهدون غړون کیومګه مہد خو زنګو ته د مورغه کې ته ویل کی د ازمکه تا د پر آرام سا کور ستا تلل راتلل ستا ګرځیدل پدې کې ومن کل شیء او د هر یو شینا خلقنا پیدا کړی دی مونږه زوجین جوړه جوړه لعلکم دې د پاره چې تاسو تذکروا نصیحت قبول کړئ ففروا الى الله بس منډه اوهی فرار منډه تیز تیز لاړ شي الى الله الله طرف ته انی بشکز لکم تاز دپارا منہو دا اغا طرفنا انی دا اللہ طرفنا نذیر یرور کون کہما مبین خارا ولا تجعلوا او تاسو مجوڑوئی مع اللہ اللہ تعالی سرا الہا معبود آخر بل
انی بشکز لکم تاس دپارا منو دا اللہ طرفنا نذیر یرور کون کیما مبین خکارا کذالکا امدغرنگی ما اتلذین نوی رغلی اغو کسانتا من قبلهم چدین اولان دیو من رسول ایتیو پیغمبر نو رغلی ایتیو پیغمبر الا مگر قالو اغی اولی ساحر جادوگر دے او یا مجنون لیوانے دے اتواسو آیا وصیت کړی دی دوی به د دې خبرې یعنی دا چې مخکینی طرف نه دا خبره هم دغه سره روانه ده او هر قوم به د خپل پیغمبر نه فرمانی کوي دا برنه دی دا داسې وصیت روان دی په دا نه منلو چاغین داسې ویل دین داسې وای بلکې هم دوی قوم یو قوم طاغون سرکشدي فتولى بس مخ ته واړه عنهم د دوینا فما انت بسنیت بملوم ملامت یعنی تا خپل حق ادا کړی دی نو بیا د دې په نه منلو ته ملامت نه کچېری حق نه ادا کړي نو بیا خو صحیح خبره ده حق ادا کول خو د پیغام رسانی دی بیا وذکر او تنصیحت کوا فإن بذبشکا الذکر د نصیحت کول تنفع المؤمنین دا فائدہ ورکړي مؤمنانو ته وما خلقت الجن او ما ندی پیدا کړی پیریان والانس او انسانان الا مگر ليعبدون خپل عبادت لپاره چې دې عبادتو کی زما ما اريدو زنا غړم منهم د دوینا من رزق خوراک روزی رزق وما اريدو او نه غړم اندا يطعمون چې دوی روټي را کی ماتا دې نه خوراک نه غړم ان الله بشکل تعالی هو الرزاق او مغا روزی ور کون کې ده ذل قوت طاقت خاوند ده المتین او مضبوط ده غالب ده فإن بذبشکا للذین او خلق دپارا ظلمو چی ظالمان دی ذنوبا گناہ انہی حصدا مثلا پشاد ذنوب دہیسی د گناہ اصحابهم ددید ملگرو فلا یستعجلون بس دی جلدی نہ کئی اغا حساب اور تملاو شی د گناہ او دی جلدی نہ کئی فویل بسلاکت تے للذین او خلق دپارا کفرو چی کافران دی من یومهم الذی دوی د اغه ورځنا یوعدون چې دې سره وعده کولې شي بسم الله الرحمن الرحیم سورہ طور دا مکی سورۃ ته ابتدائی دور کې الله نازل کړی دی توحید او آخرت بارے کې الله تعالی په دې کې حکم دی هغه بارے کې د الله بیان دی والطور قسم دی په تور باندې کوه تور اڅه خو تور لفظي معنی غر دی خدای ته وغدا اشاره ده کوه تور د موسی علی السلام ته چې تختیانه پکې ملاو شوی او دغه نبوت باندې لوی دلیل ده او به دغه نور واقعات هم دي باغ سره وکتاب او په کتاب مستور لیکل شوی د موسی علی السلام تختیانه فی رق په یو کاغذ کې منشور پرانستل شوی نشر شوی غوړدل شوی والبیت او کور المعمور هغه کور چې هر وخت آباد وي هغه کور چې هر وخت آباد وي هغه باندې قسم ده بیا دې باندې کې دوه راي دي یو راي دا د مکې د کعبه شهر وخت سره لاړ شي تاسو بتلی د حج او د عمره په وخت کې عام حالتونو کې کڅوک لاړی دا سي ټایم نه راځي په کعبه باندې چې هغه د عبادت نه خالی دا ترشته نه ده سره راځي نه ځکه چې ابو فرض مونږي یا به طواف هغه طواف کې چې ډیر کم کسان یو مدا 20-25 کسان په هغه وختونو کې چې سره هیڅوک نه په حرم کې اوم نه دومره کم از کم خامخای او یا اشاره ده بیت المعمور هغه چې الله تعالی دربار ده هغه د فرشتي دي نو هغه د کعبه د بره ده څنګه چې الله تعالی شان سره مناسبه ده څنګه چې الله تعالی خپل ځان لپاره جوړ کړی نو هغه هم ده نو قسم ده په دې باندې او باغ باندې او یا زره فرشتي هر وخت د الله تعالی په دربار کې هغه سجده او طواف کوي او یو ورې چې شاته نمبر راشي دوباره هغه فرشتو ته بیا نمبر نه راځي والسقف او قسم ده په چت باندې المرفوع چې اوچت کړي شوی دی ان اسمان والبحر او دریاب المسجور ډکړي شوی جوش ولا کله تاسو نږدې تلی یا چې کشتیانو کې وي دا سي جوش وایي ته وایي چې دا سره باندې راو خطر ان بشکا عذاب ربک عذاب رب دستا لواقع دخامخه واقع کیدون کړي دا دومره لوی کنټرول را ساتل شي د اوبو دا کنټرول وګورا او د اسمانونو دا کنټرول وګورا او دلته چې بیان شوی دی د دې وګورا نو دا ټول د دې خبره دلیل دی چې الله څخه خبره کوي دا رښتیا ده خبر الله تعالی په دلیل سره کوي پنځو شینو باندې الله قسم خورل دی په دې ځایونو کې
مالهو نشته د پاره یعنی د کار د پاره دی واقع د پاره من دافع څوک دفع کون کې اسارون کې یوم په غورزی تمور السماء چې تاو بشي اسمان حرکت بو کې داس ته وې دوه وای دا لټ چې وې دا تاو شي داسې مورا په پورا حرکت کول سره دا چې کلم یو شی داسې مضبوط تړل شوی هغه چې کله خپل مدار نخلاص شي نو منډه کې تاو شي بالکل نو دا غره خپل مدار کې چې کوم کې الله تعالی دا راګر کړی دی هغه په کلاو شي او مات بشي نو دا باندې کرانګي فاتشي ختم بشي وتسير الجبال او روان بشي غرونا سیرا پراوانه دو اسانی دي سرا داسې کلا بلار شي تبوای چې کدا سره غرونا دي دومره مضبوط روان فویل بسالاکت ته یوم اذن پنن ورځي للمکذبین دروغ غنون کو د پارا چا چې دې ته دروغ ویلي وي الذين اغكسان هم چې اغوي فی خوضن په خبرو کې یلعبون لګیا دي لوبي کوي فضل او عباسیاتو کې دا الله تعالی د دین مقابله کې هر یو کار یوم باغورتی یدعون دیب راخکلی شي یا دکی باور کولای شي یو سړي داسې حضور باندې راکږي او حضور دکا ورته ورکی الا نار جهنم کې خو بزینا مغه بګوري جهنم ده الا نار جهنم اور د جهنم طرف ته دعا په پورا دکی ور کول سره په پورا کشکاګلو سره هذه امدکده النار اور التي هغ اور کنتم چې وای بتاسو بها هغه پوری تکذبون چې دروغ نسبت بمکاو افسحر هذا آیا دا جادو ده وسه وګوره لک دا جادو ده ام او یا انتم تاسو لا تبصرون ګورینا اسلوها داخل شي تاسو پدې کې فصبروا نو بیا صبر وکئ او یا لا تصبروا صبر ونه کوي بیا تاسو مرضی ده که صبر کوئ کنه کوئ پراتب هم دلته الله دې موږ تاسو بچ کی سواء برابر ده علیکم پتا سو باندې انما بشک خبر ده دبل نه ده تجزونا تاسو ته بدل در کولې شي ما دهغه کنتم چې وای بتاسو تعملون چې عمل بمکاو ان المتقین بشک متقیان فی جنات فباغونو کی ونعیم او نعمتونو کی وی فاکهینا خوشال بوی بما بهغس آتاهم چې ورکړي وی دوی ته ربهم د دې رب ووقاهم او دی بشکر الله تعالی ربهم چې رب دوی دې عذاب الجحیم عذاب د جهنم نا کلو دې تبول شي خوري تاسو وشربو او سقي هنيئا فمزه سرا پخون بما فهغه ان بهني ان هغه خوراک ته ولکیږي چې نه حساب کتاب غمی او نه د خدمتو غمی خدمتو غمم نه وي د حساب کتاب غمم نه وي بما فهغه ان بدل دهغه عملونو کنتم چې وای بتاسو تعملون چې عمل بمکاو متکئینا تکل غولی بوي علی سررن په تختونو باندې مصفوفتن صف کړي شوی تیک درست اچولی شوی وزوجناهم او منګه په نکاح کې ور کوي تا بحور عین حوري د غټو سرګولا والذین اهاکسان امنو چې مؤمنان دي وتبعتهم او دوی پیروي وکړه ذریتهم د دې اولاد تاسو شوي دا بدل شي جنت ته او د دې اولاد هم د دې د دینیکي پیروي وکړه دې تربيت کړو دا غي او هغه وکړه پیروي بی ایمانن په ایمان سره الحقنا نمونګه به ملاو کو بهم دوی د دې اولاد سره ذریتهم خپل اولاد دوی وما علتناهم او مونږ به کمه اونکو من عملهم د دې عملنا یعنی بدل د دې عملنا من شیء انت شیء ځکه چې د خپل موتلی او بچی مثلا لک په درجو کې خطه دي خودی نکان نه علاوه د خطه دراجي موږ ورته بل او دې د فیملی سیستم به التمغه خوشحال کو دی پاغه باندې هم من شیء ان تشنا کل امرئ هر یو کس د پاره بما هغه کسبا چغ کړي وی رهین هغه به غاڼوي دا آیت ډېر اهم دی دې باندې لفظان پوي کوي رهین غاڼې ته ویل کیږي لکه مونږ چاته چې قرضه ورکو او بیا په هغه قرضې په بدل کې هغه غاڼه واخلو چې دا ما سره وی دې لپاره کما قرضه دې راکړه ډېر خدا کرا دې نکړه استاد هغه قرض شه دا ما سره ستا په قرضې کې بیا ختم شي مقبوضه وته ویل کیږي په صورت
بقره کې دا ذکر هم تیر شوی دی قرضو مرزو کې دا کیږي باقاعده هغه شی چې کې د امانت په تور باندې نو هر یو انسان الله تعالی سره غاڼه دی دا هر یو انسان څومره چې مونږ یو الله تعالی سره غاڼه دی د دې باندې قرضه د الله څخه ده قرضه د الله تعالی دا چې دای به زما احکامات مني کچېره دا انسان د الله تعالی احکامات ومني عبادت وکي نو دغه غاڼه به الله تعالی خلاص کی حتی چې د امري نو د خالص آزاد شوی دی الله نه او کده هغه قرضه د الله خلاص نه کړله لکه سورۃ توبه آیت نمبر 111 کې الله فرمایي ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه دې لپاره جنت ته مالونه او درونه ما غستې دي غاڼه دي ما سره نو کچېری دی هغه حق ادا کی قرضه ورکړي الله تعالی ته نو دا بخلاص شي کنوي مستاد هغه نفس الله وای ما سره استاد په دې عبادت کو نه کولو کې غاڼه ده نو که عبادت دی ونه کړو نو دا ما خلاص کړي آزاد کړي د دنیا کې د عبادت لپاره دی چې دا بدا کوي وامددناهم اومغا امداد کو دی سرا بفاکهتن پمیو کې ولحم او بغخا مما دهغنا یشتهون چې دی غواړي یتنازعون جنت کې بدا سی کنا یتنازعون دیب جګړه کوي یو بل سره په دې جنت کې فیها التا په جنت کې کاسن پیاله د شرابو لا لغون باغې کې بل لغو عبسی په ناراضي دي شراب د وجنا فيها باغې کې ولا تاثي منه بد ګناه کارونه بوي دا جګړه داس جګړه بنوي دا د ملګری دوستان چې خپلو کې کلا مزاق کوي ټوکی کوي یو بل نه مکه پیاله خلی تزما پیاله والا زتا پیاله والا مغنه ډیر والا تلګ والا دا غولا تعالی اشاره کړی نو اثر پويږي چې ملګرو یارانو دوستانو کې بیسه کیفیت یا کور کې کله خوش مزاجي سره کوي نو دا غننګ دی یو بل نه پیاله واخلا یو پیاله ته پیاله ورکا او ته دینه واخلا یعنی د دې هغه خوش مزاجي بوي د دې لپاره یو بهترین ماحول بوي او دې په باغې کې خوشاله بوي الله دې مونږ تاسو سره نصیب کړي هغه طرف ته اشاره ده ويطوف او ګرځي را ګرځي به عليهم پدوی باندې غلمان الکان دا الکان به ماشومان هغه الکان وي چې هغه بګیره بریتونه براغلی نه وي او خسته به ډیر زیات دا به څوک وي دې باره کې مختلف رائے دي په دې رائے کې اتفاق نشته څوک وایي دا به د کافرو هغه ماشومان وي چې مړ بشي الله به جهنم نور کوي الله تعالی به جنت کې داخل کوي او د جنتیانو دا کار هم دې داخلي څوک وایي چې نه څنګه چې الله تعالی خوري یو نوې مخلوق الله پیدا وکي عمده غرنګي د خدمت لپاره الله تعالی دا ورته پیدا وکي خو چې ارزق دی وی به الکان او دا به همیشه الکان د دې خدمتګارو لپاره خدمت لپاره خدمت په بنیاد باندې لهم دوی لپاره به کانهم تبوای لک دوی د الکان لؤلؤ ملغرل دی مکنون پټه پردے کې ساتلی شي د خایس د وجنا واقبل او مخامخ بشي د جنتیان یو بلتا بعضهم زند دوینا علی بعض پسنو باندې یتساءلون پختنه بکې دیو بلنا قالو دی بوای ان بشکمغا كنا منغو قبل مخکی فی اهلنا پکور ولو کې خپل کور کې یا د کور سره مشفقین یریدون کې مونږ سره به یروا څومره مونږ یریدو د قیامت نه د عذاب نه د جهنم نه ان فمن الله بسلا احسان وکړو علینا پمږه باندې وبقانا او بچکړو مونږه عذاب السموم عذاب د اغنا چې هغه هوا د پکې ګرمي هوا عذاب او دا مختلف عذابونه د جهنم وغیرہ ان كنا بشکو مونږه من قبل دین وړاندې ندعوه چې مونږ به راغختو ان دعاګانې بم کولې د الله نه انه بشک اغا دغه جنت به موږ غوښتو او د جهنم نه موږ پناه غوښتا هو اغا البر احسان کون کده الرحیم او مهربان ده الله دې موږ تاسو جهنم نه بچ کی ولا تعالی دې هغه نعمتونه راکړي چې کوم ذکر کړی دلته فذکر بس نصیحت کوا فما انت بسنیت بنعمت ربک فنعمت رب خپل سرا بکاهن کاهن ولا مجنون او نه لیوانه دوی به ویل کنه دا کاهن ده او د باندې د عیسایانو نه یا يهوديانو نه ذکرې دا او د سره دستور علم ده او د جادوګر ده وغیرہ هم یقولون ایدی وای شاعر جدا شاعر ده نتربص مونږه انتظار کوو به بده ریب الممنون د اغه کتاباره کې خیال کړه ده د حوادثو د زمانه او یا تا باندې کې کوم خیال کړی دی مونږه انتظار کوو د دې پاغه انجام باندې
قل اویا تربصوا انتظار کوي فإني بس بشک زهم معكم تاسو سره من المتربصين زهم انتظار کوونکو نه ما دمخه ترجمه ور بیا اوري ام یقولون آیدوی وای شاعرن چې دا جادوګر دی نتربصو دا د دوی خبره ده چې دوی وای چې مونږ انتظار کوو به په پیغمبر باندې ریبا د زمانه حوادث هغه شی چې څوک پکې راگیر شي او بیا ختم کی الممنون د زمانه یا د واقعات په نتیجه کې چې کم شی راشي منون جی او ریب المنون نا منون ریب المنون ممنون خود احسان نجو د زمانه ریب المنون د زمانه یعنی دوی وایي چې کله دا یو سړی پیدا شوه دی او دغه سړی باندې به د زمانه حوادث پراشي او دا به ختم کی او د دې انتظار کې دین استی نو ته ورته وایا چې تاسو مې انتظار وکئ زه هم انتظار کوم تاسو سره زم انتظار کوونکو نه ما چې حوادث د زمانه بچا باندې راځي ام تأمرهم آیا تاسو آیا حکم کوي دوی ته یعنی د دوی احلامهم د دې د عقلونه آیا فیصله کوي حکم کوي دوی ته عقلونه د دوی بهذا د دې ان دا کوم خبره چې دوی وکړه د پیغمبر باره کې ام هم او یا دوی قوم یو قوم ده طاغون سرکشا ام یقولون آیا دوی وای تقوله چې کنه د ځان نه جوړ کړي ده په خپل وای دا خبره بل کې لا یؤمنون دی ایمان نه راوړي اصل خبره دا ده چې ایمان نه راوړي دا پتا باندې نظام لګي چې ځان نه جوړ کړي ده خو خبره اصل کې دا نه ده چې دې ته شک ده نه ایمان نه راوړي هغه لپاره دې د بهانه جوړي فلیاتو بس دې راوړي بحدیث یو خبره کلام مثله د قرآن پشان دی ان کانو کچری وی دوی صادقین رښتینی ام او یا یعنی آیا خلقو پیدا کړی شوی دی دوی من غیر شیء د بغیر د تشینا بغیر د بل پیدایش نه همدغه سراغلی دی دوی ام او یا هم الخالقون دی بخبلا پیدا کون کی دی ام او آیا خلقو پیدا کړی دی دوی السماوات اسمانونا والارض ازمکا بل کی اندا سندا لا یوقنون دی یقین نساتی ام عندهم آیدوی سرا خزائن ربک خزانی دی رب دستا ام هم او یا آیدوی المسیطرون اغا مالکان دی د اغو خزانو یعنی دی سرا خزانی دی او دی مالکان شوی دی داغی ام لهم آیشتا دوی د پارا سلمون اندر پایا سیڑی یستمعونا چی دی آوری فیه پاغے کی فلیعتی نرادی وڑی مستمعهم د دی اوریدون کی بسلطان یو دلیل چې کم دی اوریدلوی مبین خارا ام آیا له البنات اغه د پارا ان الله د پارا لونه دی ولکم او تاس د پارا البنون زامن دی ام آیا تسالهم تسوال کوي دینا غواړي دینا اجران مزدوری فهم بزدوی من مغرمین د اغه د مزدوری ورکولو د تاوان نه مثقلون درانشوی دی تاسو مزدوری ته غوښته دا چې دی باندې بدلږي او نشي ورکولای ام عندهم آیدوی سرا الغیب علم دے د غیب فهم بزدوی یكتبون چې لیکي هغه ام یریدون آیدوی غواړي کیدن تچل کول فالذین بسا کسان کفروا چې کافران دي هم المکیدون هم دی باندې به د دې دا چل راتاو شي خپل چل کې به خپل راگیر شي ام لهم یا دوی د پارا الہ بل معبود دے غیر الله سوا د الله نا سبحان الله پاک دی الله تعالی عما اغنا یشرکون چې دی شریکای و ان يروا او کچری دی وګوري کسفن یو ټوکړه من السماء د اسمان نا ساقطا چرا غردیدون کی وی یقولو ندوی بوایی صحابن دا یو ورځ ده مرکوم لاندې باندې فزرهم بس پریک ددوی حتی ترغه وخت پوری یلاقو چې مخامخ شي یومهم ورځ ددوی الذي غورد فيه چې باغې کې یسعقون دیب بهوش کړل شي سائقه چغه hebat براشي بدی یوما باغورځي لا یغنی لری بنکی پکار برانشی عنهم د دوینا کیدهم د چلونه د دوی مکر د دوی شیئا هیڅ شی ولا هم انبد دوی سرا ينصرون مدد وکړل شي
وان او بشکا للذین او خلق د پارا ظلموا چې ظالمان وو عذاب ده دون ذالک علاوه د دینا ولكن او لیکن اکثرهم اکثر د دوینا لا يعلمون نپوهیږي واصبر او صبر کوا لحکم ربک د حکم رب خپل د پاره فانک بس بشکت باعیننا زمغه دستر ګوړان دی وسبح او تسبیح بیان وا بحمد ربک ثنا صفات رب خپل حين تقوم باغ وخت چې تپاسی ومن الليل او د شپې کې هم د سهیسینا فسبحه باقی بیان وا د اغه وادبار النجوم او رستو د غایب کېدو د ستورنا یعنی سحر چې کلا رازین ستوري غایب شي هغه ته اشاره ده